د حرامو روپو اجو هندو ستړی خدای ناراضه خو یوه ګټه دې وکړه د خانجي نه خانجي شوې تور کارغوي شین توتي شوې د دې خلکو په نظر کې سیبه لاړې جنتي شوې حرامو روپو حجو هندو ستړی خدای ناراضه خو یوه ګټه دې وکړه د خانجي نه خانجي شوې تور کارغوي شین توتي شوې د دې خلکو په نظر کې سیبه لاړې جنتي شوې د سودخورو رشوتخورو عبادات چرته قبلیږي په حرامه لاره شوی ملاقات چرته قبلیږي ته په خپله زخر خوري ستا مړه بس پیکو ښه لکه د خدای مسلمانه دا د پیالو وخت دی لکه هر سړی خپل کار کوي روزګار کوي ستا لیونی تا ته انتظار کوي ډېر ښه دی نور سره ښه پیغمه ناسته وي ماله چې دیدن راوړي تلوار کوي ډېر ښه دی نور سره ښه بیغمه ناسته وي ماله چې دیدن راوړي تلوار کوي او پرېوتو د زړه د زوره دا سړی پرېوتو د زړه د زوره دا سړی اوس هره خبره په قلار کوي او ستا مینې چې څوک لیونې کړي دي ستا مینې چې څوک لیونې کړي دي بیا په لاره ځي د ګوتو شمار کوي ستا مینې چې څوک لیونې کړي دي بیا په لاره ځي د ګوتو شمار کوي او یعنې ځکه زړه ازاروي درله پټ پټ چې دورنه درته سار کوي نو ګرانو ملګرو دغه خو زما څو شعرونه وو او زموږ سره دلته منیر بنیری ناست دی شپه ده خاموشي ده د غره غاړه د لمن ده د رڼا دپاره هر ملګري سره چې کم دغه موبایل دی نو د هغې بیټري لګولی ده سبزلي روډ د کور ودان وي چې موبایل یو په لاس کې لګولی دی او بل دوه موبایل دغه دی په دې ځمکه پراته دي نو کوشش کوو چې اوس منیر بنیری واورو نوي نوي شعرونه به یې لیکلي او خاموشي ده او یخ یخ هواګانې هم دي او دلاور روډ دلی او دیناوت خان دلی پخلی هم کوي او ساز در تقار هم دی نو زه شعرونه راته ووایه خوشحاله به شو مخکې به راته یو دوه شعرونه نوي ووایم چې لړه لوګی د سړی وپېژني سړي کې او سوی د سړی وپېژني لړه لوګی د سړی وپېژني سړي کې او سوی د سړی وپېژني سړی د هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی د سړی وپېژني ډېر ښه دی یار ډېر ښه سړی د هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی د سړی وپېژني او نور به راته نوي نوي شعرونه ووایم چې د اوبو په نرخ د توک په تول خرڅ شو د اوبو په نرخ د توک په تول خرڅ شو د بنګ په شنو پاڼو کنټرول خرڅ شو او زار د بېایمانو له ایمانه شمه چې د شرابو په کنډول خرڅ شو یار ډېر ښه دی زار د بېایمانو له ایمانه شمه چې د شرابو په کنډول خرڅ شو یو څو بې سره لیوني پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو ډېر ښه یار دا بیا ووایه ډېر ښه شعر یو څو بې سره لیوني پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو چې اوبه خورې وو خولې او وینې هغه شړشم سره د شپول خرڅ شو ډېر ښه یار چې اوبه خورې وو خولې او وینې هغه شړشم سره د شپول خرڅ شو او نور به ورته نوي شعرونه ووایم چې د چا درهم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د چا درهم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه ډېر ښه دی د چا درخم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک وایي یوازې لرې رسي منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک وایي یوازې لرې رسي یو وس یم د ملا نه یمه خوښ بل ورته ماتې مړې خبرې رسي یو هسې هم د ملا نه یمه خوښ بل ورته ماتې مړې خبرې رسي پټیل کې یو درزن بنګړي ماته وه
تاوان یې ماته جوغرګرې رسي ډېر په ټیل کې یو درزن بنګړي ماتوا تاوان یې ماته جوغرګرې رسي خبره سر په سر ده پورې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ماله یې وخت راکړی خبره سر په سر ده پورې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ماله یې وخت راکړی احسان غرونه غرونه مننه ستوري ستوري خو د تسکین خبره گزار سخت راکړی احسان غرونه غرونه مننه ستوري ستوري خو د تسکین خبره گزار یې سخت راکړی کیسې یې ډېرې وې یوه قیصه یې نه کوله یو طرفه مینه وه هېڅ مزه یې نه کوله خو چې ما ویلې وې هغه سندرې ټولې زده وې چې ما کوله نو هغه ټپه یې نه کوله قیسې یې ډېرې وې یوه قیصه یې نه کوله یو طرفه مینه وه هېڅ مزه یې نه کوله چې ما ویلې وې هغه سندرې ټولې زده وې چې ما کوله نو هغه ټپه یې نه کوله د روغ رنځور خاو خراب خال مې بیخي مه وایه خلاص ورته ووایه چې هېڅ ګیله یې نه کوله د روغ رنځور خاو خراب خال مې بیخي مه وایه خلاص ورته ووایه چې هېڅ ګیله یې نه کوله چې مې په ښه نه راځي ماله یې نامه نه راځي تاله ټپې نه درځي ماله قیسه نه راځي تاله ټپې نه درځي ماله قیسه نه راځي او یو کړاکړ ترمنځ دی سوات کې مې شپه نه راځي د ورځې زه نشم تلی او د شپې هغه نه راځي د حرامو روپو حجو هندو ستړی خدای ناراضه خو یوه ګټه دې وکړه د خانجي نه خانجي شوې تور کارغه وې شین توتي شوې د دې خلکو په نظر کې صاحب لاړې جنتي شوې د سودخورو رشوتخورو عبادات چرته قبلیږي په حرامه لاره شوی ملاقات چرته قبلیږي ته په خپله زخرخورې ستا خیرات چرته قبلیږي خو بیا هم زمونږ نه ښیې د نوټونو شمار دې وکړو سیل دې وشو کار دې وکړو د کعبې دیدار دې وکړو په د زمزم اوبه دې وڅکې په شیطان ګزار دې وکړو اعتراض دې په حج نه کوم عجیب ګله ته الحاظ شي د دې خلکو د سر تاج شي نه رنځور شي نه محتاج شي خو خبر په یو رواج شي چې الله درله جوړ کړی او مولا ترې خبر نه دی علیمان ترې ښه خبر دي خو که وایي څوک یې وژني اصلحه کرکه کینه په کور کې نه ساتمه فساد فتنه په کور کې نه ساتمه هیڅ دشمنۍ ته اراده نه لرم هیڅ وسله په کور کې نه ساتمه زه لا د سپوږمۍ ته د خطو نه یمه زه لا ډیوه په کور کې نه ساتم زه لا سپوږمۍ ته د خطو نه یمه زه لا ډیوه په کور کې نه ساتم هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما د پاره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه خبره سر په سر ده پور یې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ماله یې وخت راکړی خبره سر په سر د پور یې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ماله یې وخت راکړی احسان یې غرونه غرونه مننه یې ستوري ستوري خو د تسکین خبره گزار یې سخت راکړی سر مې په کاڼي ایښی زړه مې په سرو سکروټو نه چا سنگل خوره کړه نه چا بالښت راکړی کن په یکون خو څوک دی رحمان رحیم خو څوک دی تا په تخته پرېښی وم خو هغه تخت راکړی یاره دغه زوړ نظم به درته ووایم نه چې استاد صاحب به نه اورېدلی چې خوشه سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه
آی های کنا دومره رنگینه او حادثه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګېډي راوړه زلمي په سره غرمه له خوبه پاسوینه